رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا مرض په خپله د یو نه بل ته نه لګي، دا بیماری او دا مرض د خپله د یو نه بل ته بلکل نه لګي. دې مرض کې دا طاقت نشته چې د یو نه زه والوزم او بل ته زه ولګم، داسې نشته. بلکې څنګه ده، الله کله کله د یو مریض دا مرض اوچت کی او په بل کې ورواچي، بل پې ناجوړه کی. کله الله پاک د دې مریض دا مرض اړو بل ته ونه رسوي، کله دا جراثیم اوچت کی په لاره کې هلاک کی، کله دا جراثیم د د وجود نه اوچت شي بل ته ورسیږي، لیکن د هغه په وجود کې دومره خپل قوت مدافعت او طاقت وي چې هغه ته هېڅ قسمه نقصان ونه رسوي. لا عدوا، یعنی دا لازمه نه ده چې خامخا دی یو متعدي بیماری والا مریض یو سړي سره کینی او دی خامخا لازم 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 دا مرض دی بل ته ولګېږي. کله دا مرض په خپله خپې د دې په خپله د ځان د نه دی پیدا کړی، دی د خپل وجود خالق نه دی، دی دا بیماری په خپله نشي خورولی، دا الله کوي. ولی ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی فر من المجذوم فرارک من الاسد. جزامی مرض والا نوی دا سے تخت لکه د زمرینه چې تخته، ګوره لګي مرض جزامی مرض والا نه دا سے تخته لکه د مریض دغه نه چې تخته، د زمرینه چې تخته. او یو وخت کې د جزام یو بیماری راغلی و په 1950 کې، 1950 کې د جزام بیماری راغلی و 1950 کې، او په ټوله دنیا کې د هغه 1950 د جزام د بیماری نه ګوره د پیغمبر مبارک په خبر عمل ونه شو. رسول الله مبارک فرمایي فر من المجذوم، د جزامی مرض والا نه تخته، دا د اډوکو یو خاص بیماری ده، جراثیم دی. فرارک من الاسد، زمرینه چې تخته داسې ته تخته. عمل اونه شو په دې حدیث باندې، نو 15 لاکھ خلق په هغه مرض کې مړه شو. 85 لاکھ 1950 کې دا بیماری راغلی او زیات په افریقی ممالکو کې او په یورپین ممالکو کې وه، زمونږ په ایشیا کې وه خو کمه وه. نو دا نه چې ګنې مرض لګي نه، حضور پاک مبارک په خپله دا دی فرمایي فر من خو مطلب د پیغمبر مبارک له عدوا څه دی چې دا مرض د یو نه بل ته الله لګوي، دا مرض د یو نه بل ته الله لګوي. څنګه څه مطلب شو چې هر کله الله خالق دی او الله لګونکی دی، نو دې کې دا مطلب نه دی چې مرض نه لګي. ګورئ مرض لګئی خو الله لګئی. دې کې دې نکتې ته اشارت دی ولا عدوا کې چې په خپله مرض کې دا طاقت نشته چې بل ته ولګي، دا الله دا جراثیم اوچت کې هلته ولګي. نو رجوع الله ته وکړه، بس چا ته به رجوع کو؟ الله ته. ولې ما تاسو ته وي دا جراثیم به الله واخلي، په دې لاره کې به هلاک شي، هغه ته به اړ ورونه رسېږي یا به ورسیږي هغه سړي ته، لیکن د هغه د خپل وجود به دومره طاقت او قوت مدافعت چې هغه ته به نقصان ونه رسوي. دا چې چا کې پروت دی دا جراثیم، اوس هم ډاکټران وایي ډېرو ته تاوان نه رسوي، ډېرو ته رسوي، ډېرو ته نه رسوي. د چا کې د خپل وجود قوت مدافعت مضبوط دی هغه ته تاوان نه رسوي. ماشومانو ته وایي تاوان رسوي، او 50 سال نه پورته چې کوم بوډاوان دي هغوی ته تاوان رسوي. ګوره خپله چې چا کې پروت دی زمارو. اوس دا یو مرض دی او یو بیماری ده، دا د کوم ځای نه راغلی دی؟ الله ته پته چې کوم ځای نه راغلی دی، خو حدیث کې داسې راغلی دی وی دا طاعون الله پاک په بني اسرائیلو یو عذاب راوستی. نو دی وی میرا جسم میری مرضی، او په هغه بله کتبه مې ولیدل، ډېر مال افسوس راشي چې د شریعت هغه ملک چې د اسلام په نوم جوړ دی، هغه ملک چې د مسلمانانو ملک دی، هغه ملک چې هغې کې ګیر چاپېره مسلمان اوسېږي، او د دې ملک په دارالخلافه کې د قرآن خلاف چغه ویلې کېږي او د سنتو خلاف چغه ویلې کېږي، او کلم کله د اسلام نه بغاوت کېږي. زم خدای عذاب منازله، خدای ترحم وکړي په دا مخلوق. نو بل دی څه وایي ورته؟ بل دی لیکي چې مولوی صاحب اب آپ کی نہیں چلے گی، ملا صاحب ستا به نه چلیږي. او دا الفاظ مې یېر دي ځکه مخکې مې بخاري پرته ده، خو دا الفاظو چې مولا ته چیلنج و
نو ما یو کوټه کې بل جلسه و ډېره زیات خلک و ډېر جلسه وه نو ما وی چې په ظاهر کې خو د ښځو ملا له چیلنج ورکړه او ما ته زما یو ملګري ټلیفون هم وکړه ما ته وی چې شیخ صاحب تاسو له بیا چیلنج د درکا کتلی دی ما وی یو مې دا چیلنج خو ظاهر کې ماله دی خو په حقیقت کې دا د معاشرې لري دا هر پلار او هرې مور لري ظاهر کې خدا جنې وای او لستولس جنکې وي زیات نه ظاهر کې خدا جنکې وای چې زما وجود او زما مرضی نو که زه برقه په سرو مکه نه په سرو نو ستا ملا صاحب په ما څه که زه دکان ته ځما نو ستا په ما څه که زه اسپتال ته ځما نو خو زما وجود دی نو ته ما ولې منې کې که زه خپل غم خادی پسې وځما نو ملا صاحب ستا ما سره څه کار دی یو خو دې په دې پوه یوم شریعت تنګ مذهب نه دی ګورې شریعت ډېر وسیع دی قرآن کې ډېر وسعت دی د رسول الله مبارک خبرو کې ډېر وسعت دی چېرې سړی ښځه د دکان د سودا د اخیستو نه شریعت نه منې کوي دا ضرورتمند ده دا تلی شي دا ډاکټر له تلی شي دا سکول ته تلی شي دا کالج ته تلی شي دا غم خادی کې تلی شي دا باقاعده په دا زنانو دپاره دا نشته چې کور کې دننه کښېنه او بس بار به بلکل نه وځئ رسول الله صلی الله علیه وسلم په مدینه منوره کې په یو کوڅه کې ولاړ دی او واده دی او زنانه روانې دي ماشومان هم دي او ښځې هم دي قسم دی حدیث کې راځي چې رسول الله مبارک دقسې ورته کتل او چې دا ښځې تلې نو ډېر زیات ورته خوشحاله او فرمایي ای د مدینې جنکو ښځو قسم په الله چې ما ته ډېرې زیاتې خوښې واده له ښځې تللی شي بلکې دې نه زیات درته وویم خبره د زنانو دا درس ته چې عایشه بیبي فرمایي وی رسول الله مبارک یو ځل په مدینه کې واده نو ما ته وی چې څوک شته دی نه چې یو غزل ورته ووایي الله اکبر د دین وسعت ته تخیل څوک شته دی چې یو سندره ورته ووایي او رسول الله مبارک په خپله فرمایي وی دا دې ورته ووایي که نه چې اتیناکم فحیانا وحیاکم ولولا الحنطة السمراء لم تسمن عذاراکم دا یو شی دی هرکلی دی وي تاسو له د خدای ښه ژوند درکړي فحیانا وحیاکم منګه تاسو د خدای ټول جم دي اوسئ ولولا الحنطة السمراء لم تسمن عذاراکم که غنم نه وي د غنم دانه نو دا ښځې به سروې شوې نه وي وره دا اوس پیغمبر علیه السلام دا د خوشحالۍ مقره ښځو ته ویو کې خوشحالي نو من شریعت ملا بسي ملا خو که خبره کوي د قرآن به کوي ما له چیلنج مه راکوه زه د خدای خبره کوم خدای له چیلنج ورکړه رسول الله مبارک له چیلنج ورکړې ما له څه له چیلنج راکړې چې ته وایې ملا له مې چیلنج ورکوه مونږ خو ښځې نه دي منې کړې خو مونږ وایو چې دی په حیا کې بې حیایي کې خبره خلاصه شوه او دا وینا زما نه ده دا د الله ده د قرآن شریف مفهوم دی دا وینا زما نه ده دا د رسول الله مبارک مفهوم دی نو چیلنج ماله نه دی نو ما هغه ملګري ته په ټلیفون وویې مې ظاهر کې خو زه ستا به قول ماله چیلنج شو خو مې ماله نه دی دا چیلنج تاله دی او مې تاله ولې چیلنج دی نن داسې وي سبا به څه وایي دا جینۍ سبا به دا جینۍ بازار ته ځي دا به هوټل ته ځي او د یو هلک سره به هوټل کې شپه کوي خدای دې مساعتي نو که پلار ورته وایي چې بچې دا ولې به وایي چې بیا راجې صاحب میری مل سبا به دا یو هلک سره مټي ته وځي د مور و پلار د مشورې نه بغیر به یو هلک سره مټي ته وځي او که ته ورته وایې چې ولې شرمولم نو اوس ملا یادوي سبا به تا یادوي چې بابا ستا په ما څه مې راجې صاحب میری مل دا خو د زنا یو سوچ خورئ د بربنډتوب یو کلچر خورئ او د بې حیایۍ یو تهذیب خورئ په دې خلکو کې او زمونږ خویندې زمونږ لوڼه او زمونږ هلکان ګډ ګاډې رکول غواړي او بربنډتوب خورول غواړي نو دا ما له چیلنج نه دی ظاهر کې خو ما له چیلنج دی خو دا هر پلار له چیلنج دی او هر مور له چیلنج دی خبره باندې پوهېږې اوس دا وایي مې را جسم زه ورسره دلته اتفاق نه کوم زه وایم چې دا جسم میرا نه دی دا د چا دی لږ ما له شوق سره جواب راکړئ چې دا عقیده م تاسو شوق سره جواب راکړئ دا خوله خو زما د ما له چا را کړې ده اندام زما د خبرې پې زه کوم زه ته فایده اخلم دا غوږ ما له را کړی دی الله اندام زما د فایده تې زه اخلم سترګه اندام زما د فایده تې زه اخلم
لاس زما دی اندام زما دی فایده تی زه اخلم خو د دې حقیقي مالک او خالق څوک دی ته زما جسم ټیک تا چې فایده د دې جسم نه زه اخلم زما دی انکار ته نه کوم خو مجازي زما دی حقیقي د چا دی ورونو چې الله غوښتو رونو زما قسم په خدای چې الله په موږ ډېر مهربانه دی زما روح او بدن دی او د سپیم روح او بدن دی د دو سیزونو نه زم جوړیم دو نه سپیم جوړ دی د دو سیزونو نه خرم جوړه ده روح او بدن د دو سیزونو نه خنزیرم جوړي روح او بدن نو زما روح او بدن له دا قالب ورکړی دی نو که دا قالب زما روح او بدن نه نه ورکړی او ما نه سپی جوړ کړی وي نو ما خدای سره جنګ کولی شو که ما نه خنزیر جوړ کړی ما به د خدای څه کړی وي خنزیر ګیله کولی شي چې الله دې ولې خنزیر جوړ کړم سپی ګیله کولی شي تپوس ګیله کولی شي مار ګیله کولی شي الله زما موجود او روح دی ولې انسان هم دی نو ما نه دې عقل واغش په څلور ګولې دې کړم هغه دې څنګه پیدا کړ والله که ګیله هم کولی شي دا د خدای لوی احسان دی چې مونږ له انسانان پیدا دا د خدای لوی احسان نو وجود په حقیقت کې زما نه دی د چا دی الله وغوښتل نو زه پیدا کړم چې الله نه وي غوښتې زه به دنیا ته نه وی راغلی څوک یې په لومبۍ صدۍ کې پیدا کړل څوک په وروستۍ صدۍ کې څوک یې د انسان په شکل کې پیدا کړل څوک یې د سپي په شکل کې پیدا کړل او د انسان په شکل کې څوک یې په امریکا کې پیدا کړ څوک یې د مسلمان مور او پلار نه پیدا کړل څوک د هلک په شکل او څوک د جنۍ په شکل الله وایي یهب لمن یشاء اناثا ویهب لمن یشاء الذکور چاله زامن ورکوم چاله لونه ورکوم او یزوجهم ذکرانا و اناثا چاله هلکان جنکۍ دواړه ورکوم ویجعل من یشاء عقیما چې زه وغواړم شنډې کړم د نظام خو د الله په لاس کې دی نو مې را جسم ستا وجود نه دی دا د الله دی ستا وجود دی چې دا پالک در باندې راشي د لاس نه سمسۍ ولې جوړېږي د خپې نه د کونټۍ ولې جوړېږي د خولې نه د ډیوه ولې جوړېږي چې لاړې در نه بیږي او د ځان اختیار د سره بیانې دا مقبرې ته ولې دی دا پلار دی ولې لاړ پته ولګېده چې دا وجود زما دی دې نه انکار نه کوو خو الله ماله را کړی دی دې کې اختیار زما دی ما یې لږ را کړی دی خو هغه ظاهري معمولي اختیار زما حقیقي اختیار د چا دی او بیا دې وي مرضي زما ده ستا مرضي نشته که ته آزاد له شریعت نه نو ستا مرضي او که ته د قرآن و سنت لاندې ژوند تېری نو مرضي به د الله وجود د الله مرضي د الله اختیار زما ما له الله اختیار راکړه که ته د خپل اختیار د الله د رضا مطابق استعمالوم نو قرآن کې الله وي فی عیشة راضیه خوشحاله ژوند به خدای راکړي او کده د خپل اختیار د الله د رضا خلاف استعمالوم نو امه هاویه بیا ټکانه مې خطرناکه د الله مې ورته وساتي نو خبره غلطه ده دا په بله جامه کې ښځې بربنډول غواړي نو ما وی مې موږ نه خلک تپوس کوي چې تاسو د مدرسة البنات کې څه غرض دی او د هلکانو د مدرسو نه هم څه غرض دی نو میدار محتمم به خپل غرض وي خو زما کوم سوچ دی نو دا دی اغیار راځي زما د دې بچي نه قاتل جوړول غواړي زما د خپلو په لاسې ته جوړی د دې بچي نه ډم جوړول غواړي د دې بچي نه لوپر جوړول غواړي د دې بچي نه د خشته بچیان د دې نه زناکار جوړول غواړي سودخور ته جوړول غواړي ډاکو ته جوړول غواړي زه مدرسه کې د خدای قرآن د پیغمبر حدیث ورمخکې کوم زه پکې د حضرت ابو هریره او د عبدالله ابن مسعود جلک لیدل غواړم زما دا غرض دا مې غرض دی بس زما د دې ماشومې جینۍ نه ډمه جوړول غواړي بربنډولې جوړول غواړي کمیس ته کوزول غواړي بنین ورچوي پرتوک ته لرکول غواړي پتلون ورچوي لوپټه ته لرکول غواړي د انډیا او د برطانیې ډمه ته جوړول غواړي زما د بصرت برات مقصد څه دی زه پکې د بیبي عایشې او د بیبي فاطمې نقشه لیدل غواړم دا مې غرض دی زما خدا سوچ دی زه د مدرسې محتمم صاحب دا سوچو کې د مدرسې محتمم صاحب دا سوچو کې چې د دې جنکو ته زه قرآن وښیم زه سنت ورته وښیم او زه د دوی حفاظت وکړم د دوی د حیا حفاظت وکړم د دوی د دین حفاظت وکړم دوی ته حقوق وښیم چې کوم الله ښولي دی ښځې ته د هرې ښځې د خاوند حق شته د ښځې پلار حق شته د بچو حق شته د ګاونډي حق شته د سخر شته د خواښې شته دا ورته وښیه که نه د خدای حق شته او ورته وښیه که نه د مدرسې دا مقصد
اسې مې د خوشطبیانه یو خبره وکړه په کوټه کې په هغه غټه جلسه کې. یاره ما ملا سړی خلک به راپورې خاندي چې دا ملا لیونی شو که څه چل پېو شو. یعنې مې که دغه ځای زه موجود وي نو ما به پونټۍ راغښتې وه او دغه د انجیول دا جیله مې په دا سر والی وه نو دی به چغې والی او په ما به یې راپورټ کو نو ما به ورته وي چې میرا جسم میرا ہاتھ میری لاٹھی اور میری مرضی. نو بچ کوه سر کنه قاعده خو راته تی ښودې یوسف جان صاحب قاعده خو تا راته وښوله کنه. نو ما یو لطیفه مې ورته بله وې مې یو سړي سره کونټۍ وه داسې لپوړې د بل پوزه یې پې وواله نو هغه ورته ویې لکه پوزه دې راله ماته کړه. نو دې ورته ویې وروره زما لاس او زما کونټۍ او زما اختیار پوزه بچ کوه کنه نه ورته څه وایي او ورته وایي ستا لاس او ستا کونټۍ او ستا اختیار خو چې زما دې پوزې لره ورسي نو دلته زما اختیار بیا شروع شي ستا ختم شي. نو خانګو کې لاس ورکړو نو یو څو یې راوبغاو نو هغه ورته وایي مړه دې کړم ودې والم چې ګوره هغه ستا اختیار اوس زما اختیار تا ما ته وایي پوزه بچ کوه اوس تا ته ته ځان بچ کوه. دا ټول منګړت خبرې دا فضول خبرې دي. موږ د الله بندگان یو او د الله د رسول په خبرو د خدای په کتاب زموږ ایمان دی. نو زه یورپ ته وایم یوسف جان صاحب تللی دی د کتلی دي ما اورېدلی دي د کتلی دي. زه یورپ ته وایم چې ته وایې چې شریعت او اسلام په ښځې ظلم کوي او په کور کې په خدمت کوي نو زه په کور کې چې دا خدمت کوي د خپل خاوند کوي د خپل مور کوي د خپل پلار کوي. ګوره مور پلار خو وله راوړي خپل خاوند وله راوړي د خپلو بچو کوي. نو تا راوویسته او ایئر هوسټس ته کړه او په جس کې دې نوکره کړه نو د 350 پردو سړو خدمت پې کوې ټری ورته نیسي واخله تاپیانې وله راوړي وي خوره اسخا لوښي ته لرکوي شربت پې تقسیموي نو د 4-5 خپل خاندان خدمت چې پې کوې نو شریعت ظلم کوي او چې ته پې په جس کې د 350 پردو سړو خدمت کې د انصاف دی دا حق دی دا حق نه دی. او په سکول کې دی استاد کړه زه د سکول د استادۍ مخالف نیم مخالف خو دا وایم حق لرم چې ته وې چې دلته کې ظلم کوې ته پې خدمت کوې په کور کې نو دا د 500 ماشومانو پوزه چې پې پاکې دا څه شی زما وروڼو ګور یو خبره ذهن کې واچوئ بعضې څیز د عقیدې سره تعلق لري هغې کې به ډېر احتیاط کوو. که چا ده ووې چې شریعت ښځې سره ظلم کوي دې په ټکي کافر دی ځکه شریعت څوک دی الله او رسول او چې دا ستا یقین شو چې الله ظلم کوي نو چې الله ته څوک ظالم وي دا به مسلمان کې دا به کافر وي چې رسول الله مبارک ته څوک ظالم وي دا به مسلمان کې دا به کافر وي. نو دا به نه وي چې شریعت ظلم کوي دا به نه وي چې اسلام ظلم کوي. که دا دې وي چې اسلام که وایي چې ملا ظلم کوي ټیک شو دا وایه خیر نه کوي خو دا دروغ دی وي خو الزام دی ولګو خو که دې وایي چې شریعت ظلم کوي اسلام ظلم کوي ښځو سره نو اسلام او شریعت د خدای او د رسول د خبرو نوم دی نو دا تا خدای او رسول ته نسبت